مولا وایا رښتیا بوای رښتیا اختره اخره قسم په خپل خایست باندې ستاد راتک د هر کلی په خاطر مونږ کړي رنگین د خپل کلی کوسي تا خپل رنگین مازیګر چرته پریخو ما د بادار نه پیسې قرض اخستی سری گریوان ته به تړی راوړي اے سنتی پیغمبري اختره مونږ هم جوړ د ادم لخټه ډیرو قیدیانو ته بخنه وشو ډیرو ګناهګارو ته رخصت ورکړی شو مونږ لوري په ثواب څه پویږو چې د دعا په وخت دعا وغواړو مونږ خپل ارمان په خپل خپل وړاندې کړو ستاسو پروا لرو رنگین اختره ستاسو ګناه نشته په مخه دی ښه مونږ پترتی په بیر لړلې ناست یو او اختره دواړه پیسې لاس کې نیسه دلته پټکی دلته خولې پرتی دي دا هدیره نه ده زمون کلی دی دلته تنې دلته کوپړه پرتی دي احتیاط کوه سپینو جامو باندې مونږ د سور رنګ تخم زیات کړلې زه د خاموش اکثریت غیرتی ژبه یم د ابراهیم علیه السلام ملت ژبه یم زه په پښتو پښتون پالنه باندې سر ورکوم د ابراهیم ملت پالنه باندې سر ورکوم زه د تالوت او د جالوت نه زمانہ خلم ترول داود علیه السلام نه سرچینه خلم ارزښت لري هغه ډارنو او کافر خلکو ته ژوند هیڅ ارزښت نه لري ما او زما په څیر خلکو ته ډیر نه منون کې د تور لڅلی وغورځول بلا ما غرور د غرور لڅلی وغورځول هم سکندر او افلاطون او سقراط وجدي زی به مړ کړم او زما د سر جلات وجدي اختره اختره زه به دې سندره کما په اتڼو نو به دې غره کما راشه دا شو به خلک خوانداوه زه او راځي دې زلې و تخنوه دروغ جن نه دې پرشتي اختر دې خو په مونږ نه دې په بلچا اختر دې دلته چې راشي خپلې ولې تیر شي سای په سکندو وی غلې غلې تیر شي نو سبا اختر دې چرسدی ته بوزو د پیر بابا صاحب میلې ته بوزو په پښتنو باندې اختر راغلې د پښتونخوا په لرو بر راغلې لا آزاد نه په اختر څه کوي په پیر بابا او په خیبر څه کوي نه بل اسره کوم نه میلې ته زما نه پیر بابا نه چرسدی ته زما سوکرم لارشم د بازار پلوري کده شهید لالا مزار پلوري دا ما شومن د دیوالو خوغتا ستا په دې لیو برس نه هر پاتې دي دا اعلانیا د یبه مور د خولې دا ساورم ساورم په غوګو باندې دا ادم زویا د هوا دورګانو راشي سپو زلیخا خرسیږي دا خستو قیمت ستا سو پلاس دوړ وړو بچو شور جوړ کې مونږ مګه خيو مونږ ډوډای نه غواړو مونږ د مور د څنګه مو پیلاوي سو د یوسف خریداران راغلل چا د هوا لور په ساتنه بوتلا اسمان د بره ننداره کولی زبکا خاموش او د حکم تابع او اختره دا مبالغه نه کوم دا چې سوزل په دغه خار کې وشول اختره مونږ ته دعا وکړه د عرش کرسی د اسمانو مالک نه مونږ د زبکه پر مخ چرته لړ شو هر ځای کې مونږ خلک پکانه ولي اختره داسې منصوبه جوړه کا چې وبا راشي مونږ د ټول تبا شو یا د عیسا د اسمانو را کوشي دا د دجال بچي مونږ د بیل کړی یا حنیفه سي عبد الاحکر سره چې زبنګ غریوان د ظالمانو خلاص